اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د جمعات نه د وتلو دعا کله چې سړی د جمعات نه وځي نو پکار دا دی چې په نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود و سلام ووی او بیا دا دعا ووی رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک ترجمه یې دا ده رب اغفر لی ذنوبی ای زما ربا ما تا زما د گناهونو بخشش وکې وافتح لی ابواب فضلک او پرانیزی زما د پاره دروازې د فضل ستا یعنی ته په ما باندې د خپل فضل دروازې پرانیزی او ما تا زما د گناهونو بخشش وکې رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک.